ډاټمور پلیماوت انګلند دلته راغلی و. خسته ورځ خسته بر نه و خو یاره خو بس لږه ګرمي ده باران نشته دی نو موږ به دلته به لږ ساعت تیری وکړو. دغه څه یو څه سامان هم ځان سره راغستی و دا و نصیر سلار ځای لګیا دی خدمت کوي سیخان جوړوي. دا څه دی نصیر؟ لام دا د لام غوښه ده. آفرین. چیکن دی تا کوم یو ډېر خوښیږي؟ لام ډېر خوښ. وایي ده ته څه خورې؟ ته په ډایټ یې ما پخې دا غوښه مخه نه خورې. خواته سفرخان لګیا دی کرکټ کوي، سیام ورته بال کوي او نورالله هم ورته بال کوي. نورالله ته ورته بال وکړه بچیا. ښه ورځ سیان پاخه شي، سیخان پاخه شي. څه غواړې؟ او دا مې لور ده، دا څه وایي؟ دا لیاجانه څه وایي؟ څه شی ویلیا؟ ښه ورکه هغه پاخه شي، بیا به جوړ کړم. فرحان اوس بال کوي هغه دی. بال یې وکړو. عائشې ته پکې څه ویل؟ اوس سیام را خوش ورګه پاخه خوشي به وت وکړه. تاله هم جوړ کړم، شیله به هم جوړ کړم، یو رب به جوړ کړم. صحیح ده. دغه دی سیام را خوش دی. دا به اوس څنګه بال کوي؟ خدای دې خیر کړي. بیټسمین ورته ولاړ دی. او بیټسمین وښتو د نر بچیا. ته ورګه پرهان دی جنر تا ته ویډیو وکم. ښه راځه. دا نورالله دی، هغه فرحان دی. فرحان ورته بال کوي. او هوټیکا نورالله ته اوټ کړې. او اوس به نورالله بال کوي. دې سره څنګ کې دا ښکلې مزارې هم وګورئ، څومره ښایسته ځای دی. اوس فرحان بیټنګ کوي او نورالله ورته بال کوي. نورالله راغلی، فرحان ورته ولاړ دی. او فرحان یې مو اوټ کړو. اپسو ته خو یو سټایل وکړه کنه بچو، ته ښایسته سټایل کوثر، ته سټایل وکړه، داسې سټایل وکړه. آفرین. وسایلو اپسو ته سټایل وکړه. اپسو ته خو یو څه ووه کنه، تا ته څه یاد دي؟ کوثر ته یې ووه. ها اپسو ته سټایل وکړه. دلته راشه، دلته راشه، یو سټایل وکړه. دکی شانتی. او علی علا دی وړو لا مم یو دو شورما جوړو ک ترا سی خان پاخه ک علی. اوکے اوکے ټول لا شورما جوړو ما. ها سره شورما دی وای تا خو زه شه نو خرم کنه. نو خدا چاکلیټ دی برو. ها چاکلیټ خو خوري. چاکلیټ هو ډایټ کنه. نو خو زم هم چاکلیټ ګایټ ډایټ کنه راځي ته ولید. ناراضی ډایټ کی ظالما. څه شي؟ چیرته دو؟ ټاک او ټاک ټاک ټاک. ټاک. الهام ټاک، الهام ټاک.
وای د مام پکې لګرا واخله پلیز له ګوګر زپاس له ما سره هیلپ کوي په څه باندې نسیر سره وسو سی خان ها کم یو پات سی خان خلاص خان خو خلاص ها ها غلط دې کانم د سیمه نسا دا به دا کی صحیح نه ښکاري هغه په چټ کې ټاک ها دار شو کو امینه د کل رئیس د غوخم د خوړې ډیر ډیر خوش کوم واده کې خیراته کې به خوړې او بس هغه به چې وسی خو خو څنګه وای دا تا خو هم زما په شان یو خوړې دي نه چا وکړ نه مې یاد دیږي چرته مې کوم خیراته کې خوړلې خوړلې به خاندې چې کړې بس هيك ها بس هيك راوله زو بس انت سيرا بس انا قادر تقول راوله عايشة عايشة عليا هكا دشور ما نقول بدي فيديو كنا راوله ما آسمان Tutihana one.
Raza, Raza, took balkai, hat took balkai, Raza. That's a lie. You don't need to lie. No. Eh? No. Lying. No. Yeah. But like same like you. Oh! Rasha ho, that was ball koma ha. Para. Oh my God! Usho. Papa. Are you cupcake spider or Oh! Musa. That's it, Shade. Shade. Are you cupcake spider? Oh. Spider. That's it, Shade, Musa. Spider. Papa. Spider, there. Papa. Spider, there. Papa. Alia Tauko? Siamu, spider! Rapti Jira Wadula Juruma. I see Rasha. Oh, lump. I watch Lamkira. That was the one that will have a kidney deal of a buljurko. Chicken cable of your kind of a chicken cable of your kama kid. I see chicken kahri. I say, doesn't Musashi Shade Musashi Shade Spider Papa. Well, Musa. Of course, I shall not predict you. Zola, I share a rabble, my silly rush. Piggyback, you.